सेकंड चैप्टर एटॉमिक स्ट्रक्चर एक्सरसाइज एम सी क्यूज की जमक सरदा एम सी क्यूज दे चार्ज टू मास रेशो ऑफ कैथोड रेज इज द सलोर वैल्यूज मुंगला राकल डी और पदी की मुंगला करेक्ट वैल्यू तलाश कर ली। स्टूडेंट्स ना हम गलती से कि स्टूडेंट ज्यादा फोकस पदेबा ने और की चागा ज्यादा न ज्यादा एम सी क्यूज उगुरी नागिर अपार आगा मुख्तलिफ किस्म हैवी बुक्स अखली और पागे बानी चिकम दिन आगा अखबल वक्त लगी वैसी खबरदार दग यो सेकेंडरी सीज दे दग प्राइमरी सीज ता सरदार है इस ता सर अप बुक की कम एम सी क्यूज दी द दग एम सी क्यूज रियल कंसेप्ट तजान को जवाली जीनियस चिकम स्टूडेंटानी नो आगा हर यो टॉपिक चिकम दिन डन्ना देर पर गौर सर गुरी द बुक्स आओ हर टॉपिक बानी तजान पे कोई लो कोशिश कई और दागी ना बाद द एक्सरसाइज ये देर पारा ची स्टूडेंट्स अखपल डेटा उगुरी ची आया जमा आगा जहन द कमजे पूरी कंसेप्ट जमा द कमजे पूरी क्लियर दी नो बेसिक सीज दारे ची बुक्स की चिकम सा सर एम सी क्यूज दर क्लेश दी एज अ मॉडल नो जरूरी नहीं चुम दग एम सी क्यूज राजी खुरा दी एम सी क्यूज न बतागा कंसेप्ट सजान रसे ची दी एम सी क्यूज शाह कम कंसेप्ट थी आगे कंसेप्ट आया मा क्लियर दी या नहीं दी बस चार्ज टू मास रेशो आप कैथोड रेज दा 1.76 इनटू 10 पावर 11 कूलम पर केजी दे उस दे सर कांसेप्ट रिलेटेड दा रे जियो होता था दे चैप्टर की चकम बुनियादी वैल्यूज दी लका चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन दे वैल्यू होता था मालूम है 1.60 इनटू 10 पावर -19 कूलम दा सी मास ऑफ इलेक्ट्रॉन शो -31 बतौर में एग्जांपल दा रहा इस तरह -31 दे दा बत ग्राम के होम चिता था कन्वर्जन पति ग्राम की दा सराजी बस सपोज मुंगे दा ग्राम तक कन्वर्ट को नो -31 सर बत 3 मुंगे प्लस को लेकिन जे 1000 सर मल्टीप्लाई को ओनली नो -31 प्लस 3 -28 दा हो बतौर एग्जांपल मा सिर्फ दा रवा गिस्तो लेकिन द देना अलावा चिता सुता द प्रोटॉन पा हवाले सर दा गे द चार चार्ज ऑफ प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन को तकरीबन दा सिमिलर दी सिर्फ यो प्लस दे यो माइनस दे मगर शांति मास ऑफ प्रोटॉन ता सुता मालूम ही बलता सुता द कैथोड रेज चिकम कर स्टेटिस्टिक दी अगम ता सुता पते द केनाल रेज द प्रोटॉन चिकम कर स्टेटिस्टिक दी अदवाना तकरीबन सिमिलर दी चियो हम ता सुता जहन की भी मतलब सुता आईडिया जुड़ीगी बल तस द चार्ज टू मास रेशो प्रोटॉन दा मालूम है 9.54 इनटू 10 पावर 7 कूलम पर केजी तो प्रोटॉन ना अलावा चिकम बरज मुंग सरा हायर मेंबर्स दी हीलियम नियान अर्गान क्रिप्टॉन वगैरह नो दी की चूंकि मास ज्याती गे और मास डिनोमिनेटर की देनो मास ज्याती दो सरा चार्ज टू मास रेशो कमीगी रेव जना चार्ज टू मास रेशो जमुंग द पार दा हाईएस्ट था न कतर द ताला पर एमसीक्यूज की चार्ज टू मास रेशो द प्रोटॉन्स पा हवाले सर राशि या द न्यूक्लियस पा हवाले सर राशि या मैक्सिमम हाईएस्ट चार्ज टू मास रेशो राशि इन वागा जमुंग सरा 9.54 इनटू 10 पावर 7 कूलम पर केजी द न्यूक्लियस पा हवाले सर जुड़ेगी बस कदा हाइड्रोजन पजे मंगा हीलियम गैस यूज को डिस्चार्ज ट्यूब के जमुंग सरा चार्ज टू मास रेशो रा कमी की जकि मास द हाइड्रोजन पर निस्बत द हीलियम से वा दे बल्ब द यूनिट पा हवाले सर डेर खास ख्याल साथ जकि जिस द कंफ्यूजन द पारा द यूनिट के होम चेंजेस रास्ते शी बिकॉज दल दी चार्ज टू मास रेशो द कैथोड रेज बता बुनियादी तौर याद कड़ी चिदा 1.76 इनटू 10 पावर 11 कूलम पर केजी दा लेकिन कसा सर ऑप्शन की कूलम पर केजी नहीं है और सर ख्याल नहीं और तब देजे के गलत शी कूलम पर ग्राम किस तरह सर खबर की नो तब से मालूम रहा ची कूलम पर किलोग्राम नो किलोग्राम सतासु सरा द ग्राम की चिकला दामुंग कन्वर्ट को नो दाबा जमुंग सरा 1000 राजी 1000 ग्राम ही नो जमुंग सरा बा 1.76 इनटू 10 पावर 11 और लांदी बशी जमुंग सरा कूलम पर ग्राम की कदम खबर आखलू नो किलोग्राम इज इक्वल टू 1000 ग्राम नो 10 पावर 3 नो 10 पावर 3 का बरा वखी जमुंग सरा नो दाबा -3 शी दाबा शी 1.76 इनटू 10 पावर 11 -3 नो दाबा 11 -3 ने बेस्ता सरा कम रिजल्ट नो दिस इज नो तबहुम ख्याल कोई बल एम सी क्यूज जमुंग सरा द वेव नंबर पा हवाले सरे द वेव नंबर आप रेडिएशन विद वेवलेंथ एवर कड़े दे और वेव नंबर मालूम ओनली ऑप्शन इस्ता सुमख तखो दी नो पहला खूब ऑप्शन इस्ता सो गो रही जमुंग सरा बर वेवलेंथ की ऑप्शन नैनोमीटर दे लां दी हम जमुंग सरा टोल नैनोमीटर इनवर्स थी नो ची यो खुस्ता सुपर यूनिट बानी हम स्ट्रांग फोकस हुई कस्ता सु सरा यूनिट इदल थी अंगस्ट्रम तक कन्वर्ट शे हुई नो ब्या व पाई की हम खास ख्याल साथ इज कच अंगस्ट्रम द 10 पावर माइनस 10 बराबर दे मीटर की और नैनोमीटर 10 पावर माइनस 9 मीटर बराबर दे नो पागा हवाले सरा ची द कन्वर्जन हम ब्या ता पते जी मुंग बस तरीका कार को वस द वेव नंबर बुनियादी कंसेप्ट चे देन वागा तासु ता मालूम दे चे वेव नंबर और वेवलेंथ दा देवबल रेसिप्रोकल ली कमंगा वेव नंबर मालूम हो नो दा वेव नंबर बराबर दे दा 1 बाय वेवलेंथ
دا کنسپټ تاسو ته کلیر دی دا فارموله تاسو ته یاد دی وز دلتی چې کوم ویلیو موږ لا راکړی دا نو هغه زموږ سره دا ویولنت موږ لا راکړی دی 1 بای 2 انټو 10 پاور 8 نینومیټر وس 1 بای 2 نه جوړیږي 0.5 اور 10 پاور 8 براوخیږي نو ماینس 8 شو اور نینومیټر براوخیږي نو زموږ سره به نینومیټر ما انورس شي ماینس 1 بل چې تاسو ته دا ریلیشنز هم د دې سره کنسرن معلوم وي لکه فریکوینسی برابر ده د سی بای لیمډا نو اوس که تاسو له لیمډا درکړې فریکوینسی معلومولی نو دا ریلیشن دی ځکه چې سی تاسو ته معلوم دی 3 انټو 10 پاور 8 میټر پر سیکنډ بس د یونټ سیمیلریټی چې کومه ده نو دا په ایم سی کیوز کې ډېر مهمه اهمیت لري دلته ستاسو سره د ویلیو ته یاد ده چې 3 انټو 10 پاور 8 میټر پر سیکنډ او ستاسو سره په ایم سی کیوز کې د ویولنس کوم ویلیو ورکړی دا هغه دا 2 انټو 10 پاور 8 نینو میټر وس یونټ سیمیلریټی نشته لري نو یا خو به ته دا کې چې دا سنتی دا میټر پر سیکنډ ته نینو میټر پر سیکنډ ته وړي او یاد هغه اپوزیت به دا کې چې دا نینو لپس د دینه ختم کیو دا هم میټر ته وړي ځکه چې دلته یونټ میټر دی دا سیدا یونټ ته صحیح کې لکه اوس دلته زموږ سره نینو میټر کزا میټر ته اخړو من نو نینو بدل برابر دی 10 پاور ماینس 9 په دې حواله سره بداستا سره وړي میټر ته نو 2 10 پاور 8 اور ماینس 9 نو دا 10 پاور ماینس 1 شو 10 پاور ماینس 1 چې لاندې راډ شي نو پلس 1 بشي نو 2 بای 10 اند دین راځي 0.2 میټر نو اس کپدې ځکه چې تکله فریکوئنسی معلومه نو تب دا ویلیو پټ کې کله برنه ویلیو ته پټ کړم صح خپل ریزلت خراب کو نو په دې حواله سره بعد ایم سی کیوز په حواله سره یو دا خاص خیال ساتي په دې کې ځکه چې اکثر سټوډنټان غلطیاں نه کوي نو 3 انټو 10 پاور 8 اور بل زموږ سره دې ویولنت 0.2 میټر ا دې نه به ریزلت راو باسي نو په دې ځکه چې ما یو پوینټ تاسو دا خودلو چې د یونټ سیمیلریټی او د یونټ خیال بساتای دویم اهم پوینټ چې تاسو ته د فریکوئنسی او د یو نمبر په منځ کې هم ریلیشن پته یل کسنګ چې فریکوئنسی او ویولنت ریلیشن دی سی بای لیمډا نو دا موږ دا سی هم لیکلی شو چې سی ان ټو 1 بای لیمډا سفرک دې سره نه پریوځي نو سی په خپل ځای باندې اور 1 بای لیمډا ویو نمبر دی نو سی ان ټو ویو نمبر د دې سره هم ترایسته شي فریکوئنسی لکه څنګه چې اوس په دې مخکې اگزامپل کې موږ ویو نمبر وکتل هغه 0.5 انټو 10 پاور ماینس 8 نینو میټر راتلو اور سی تاسو ته پته راغله 3 انټو 10 پاور 8 میټر پر سیکنډ دی وز دلتي هم زموږ سره د یونټ مسله راځي بر نینو میټر کې دی اور لاندې زموږ سره میټر کې دی نو دا نینو والا به هم ته دلتي اړه میټر ته نو نینو څنګه چې تاسو ته معلومه ده 10 پاور ماینس 9 برابر دی نو ماینس 9 اور ماینس 8 دا 0.5 انټو 10 پاور ماینس 17 شو یونټ سیمیلریټی دی راوستانو دا غی نه بعد به بیا ته فریکوئنسی طرف تراشی لکه مثال په تور باندې تاله یو نمبر درکله شی او ته فریکوئنسی طرف ترازی نو په دې طریقه باندې بر دې سونو خیال ساتي چې یونټ تاسو ته نه غو نشي 3 انټو 10 پاور 8 اور ملټیپلایډ بای یو نمبر 0.5 انټو 10 پاور ماینس 17 یونټ سیمیلریټی مال دی وساتل دوانو کې میټر میټر ساری دې ځکه زماره لګه غونته کې غلطی وشو دا کریکټ کو دا 10 پاور ماینس 8 اور ماینس 9 ما ډاری کولی کلو هلکه دا یونټ زموږ سره په انورس کې ډینامینیټر کې دا یونټ راځي چې ډینامینیټر کې راځي ا ماینس 1 په لیکل شوی نو هغه ډینامینیټر خو بیا ته برخه جه کنه نو ماینس به پلس ته کنورټ کیږي نو ماینس 8 اور پلس 9 دا نه به زموږ سره 10 پاور 1 راځي 0.5 انټو 10 پاور 1 نو دا به زموږ سره شي 3.0.5 نو 1.5 پر 10 پاور 8 اور 10 10 پاور 1 نو 8 اور 19 پر سیکنڈ دا سی بار بدی ریزلٹ کی ما میٹر پر سیکنڈ لکھلے کی میٹر میٹر کینسل شے دے دلتی ہم دا صرف پر سیکنڈ راجی بل جانو سر ایم سی کیوز دا کوانٹم نمبر سے ریلیٹڈ دے پدی کی دا ویلی چی فار ان الیکٹران ان کے شل دا کریکٹ فور کوانٹم نمبرز آر ریپریزنٹڈ بائی نو کے شل کی این الیکٹران اور کڑے یو الیکٹران پر کے شل کی موجود دینو پر کے کی زمون سر صرف ایس تے نو دا اصل کی منتش ہو گئی 1s1
تاسو ډایرکټ هم راتلی شي چې سپوز په 1s1 کې یا په 3s1 کې وغیرہ پدې کې زموږ سره کریکټ کوانټم نمبرز ویلیوز سړي خبره چون کې د کیشل نو کیشل لپاره ان ویلیوز زموږ سره ده 1 یاد ساتئ د ان ویلیوز چې کوم دي نو هغه ټول پلس کړي 1 2 3 4 او دا موږ ته شیلز شو کوي دویم زموږ سره دی ال ویلیو ده نو د اس لپاره ال ویلیو ده 0 اور بل تاسو ته میگنیٹک کوانٹم نمبر دی نو میگنیٹک کوانٹم نمبر چې کله ال ویلیو 0 نو میگنیٹک هم زموږ سره 0 وي اور بل دی زموږ سره سپن کوانٹم نمبر ایم ایس باندې موږ دا شو کوو نو سپن کوانٹم نمبر شو یو الیکٹران دی کدوې الیکٹران وی نیو پلس 1 بای 2 یو او ماینس 1 بای 2 یو الیکٹران دی نو پلس 1 بای 2 مو ولیکلو प्लस 1 बाय 2 दा जमा सरा एंटी क्लॉक वाइज मोशन शो कई चिदा मुंगा डाउन एरो बानी शो को जरूरी नहीं चिदा इक्वल चांसेस दी 50 50 चांसेस दी ना माइनस 1 बाय 2 करा शियम सही दे हो ये हो भाई पदवानों की द क्वांटम नंबर सिकम वैल्यूज दी जगत अस्त पते सपोज ता सुलदारा शी चेयर अप 3p1 की तदेरा पारा क्वांटम नंबर्स वैल्यूज पॉसिबल कम कमरी جی هغه ته بیا معلومولی شي لکه اوس په دې کې دا 3 نمبر چې دی دا ماته شو کوي تړل شیل دا زما سره تړل شیل دی اوس پی دی نو ایل ویلیو زموږ سره تاسو ته پته را 0s شو کوي 1 پی شو کوي نو ایل زموږ دپاره 1 شو هسې 2d شو کوي 3f شو کوي نو n3 شو ایل زموږ سره 1 شو اوس ایم زموږ سره په پی کې ایم چې دی د دې پاسیبل چې کوم ایم ویلیوز دي نو هغه تاسو ته پته را ایم ویلیوز ماینس ایل 0 او پلس ایل نو ایل خو زموږ سره 1 دی نو زموږ سره پلس 1 0 او ماینس 1 درې واړه پاسیبل دي نو په دې کې تاسو دې درې واړه تاسو له بيداد نه درکړي تاسو له په دې درې واړو کې به یو درکړي نو ایم پلس 1 هم کې دی شي دا الکترون په پلس 1 کې او ماینس 0 یا ماینس 1 اني اوربیټال کې دی شي په ایل کې 3 اوربیټال دي دا کوم الکترون چې ورکل شوی دی نو دا په دې کې په اني پاسیبل کې ورکل شي نو په دې کې کته سوله ایم از ایکوال ټو پلس 1 درکړ او یا ایم 0 یا ایم ماینس 1 نو دا درې ورنه صحیح وي اور بل د دې چې کومه سپن نه یو الکترون دی نو د سپن کوانټم نمبر زموږ سره پلس 1 بای 2 هم کې دی شي او ماینس 1 بای 2 هم کې دی شي بل ایم سی کیو زور کړه دی آل الکترومګنیټک ریډیشنز ټول دا زموږ سره الکترومګنیټک ریډیشنز دی پدې کې کم یو ایکسپټ دی نو ایکسپټ خو زموږ سره کیتوډ ریز دی بس به تاسو پیژنئ چې الکترومګنیټک ریډیشنز زموږ سره کم کم دی چې هغه نه په الکتریک فیلډ کې ډیفلیکشن شو کوي او نه په مګنیټک فیلډ کې ډیفلیکشن شو کوي نو یدي ټول وی دا ریډیس دا ریډیشنز تاسو ته یادي نو که پدې کې ریډیشنز کې زموږ سره ریډیو ویوز دی بک یې ورکړی دی د الکترومګنیټک ریډیشن سره چې کوم کنسپټ دی چې هغه تاسو ته کلیئر وي لکه ریډیو ویوز مایکرو ویوز انفرا ریډ ویزیبل الټرا وایلټ ایکس ریز ګیما ریز دا زموږ سره الکترومګنیټک ریډیشنز دي یو خو چې تاسو ته دا کلیئر وي بل تاسو ته دا کلیئر وي بس وګوره د ګیما ریز نه ټول ریډیو ویوز چې کله موږ زونو انرژي کې ډیکریز راځي او انرژي او فریکوئنسي دا ډایرکټلی ریلیشن دي نو فریکوئنسي کې هم زموږ سره ډیکریز راځي ویولنت ورسر انورس ریلیشن دین ویولنت کی وزم سر راضی انکریز نو دا سی ردی سر ریلیٹڈ چکم کنسپٹس راضی او داغی بنیاد باندې کوم ایم سی کیوز جوړی کی چې دا کنسپٹس تاسو ته کلیئر دی د انرجی ایسوسییټډ وذ کوانټم اف ریډیشن از نو دا ایم سی کیوز د پلانکس کوانټم تھیوری نه راغستره دا غ تھیوری مطابق انرجی چې د یو باډی نه ایمټ کیږي یا ابزارب کیږي نو د سمال کوانټا په صورت کې دا ابزار کیږي یا ایمټ کیږي اوس دغه کوانټا چې کومه انرژي ده نو دغه انرژي پلانک شو کړی دا چې ای از ایکوال ټو ایچ میو یو خدا آپشن شو ستاسو سره چې دا آپشن به تاسو تلاش کوئ بل زموږ سره ریلیټډ تاسو ته چې د وی فریکوئنسي په باره کې الډی معلومه ده چې دا سی بای لیمډا ده نو په آپشنز کې تاسو ته دام راتلی شي چې انرژي اسوسییټډ دا او نو دغه انرژي اسوسییټډ دا بار پراپر رزلټ بل دام راتلی شي چې دا فریکوئنسي په ځای ته سی بای لیمډا ولګي نو ایچ سی بای لیمډا نو دا آپشن هم راتلی شي نو دا کریکټ آپشن دی دین علاوه تھرډ آپشن تاسو سره دا تاسو لکه کنفیوز کولو کوشش کوي کنه نو تاسو به هر یو لیول باندې ځان پوه کوئ چې دغه لپاره پاسیبلټی نور څه کې دی شي
دا سی ردی نه علاوه اچ سی په خپل ځای باندې پریدا 1 بای لیمډا دا د ویو نمبر برابر دی ایز ایکوال ټو اچ سی ویو نمبر نو دا زموږ سره د دې هغه مختلف پاسیبلټی ویلیوز کې دي شي دا ټول پاسیبل دي یو پاسیبل دا درې وړه پاسیبل پکې ما پدې کې راوېستا بلداري که تاسو ته د پروپورشنلټی په حواله سره خبر راشي چې د انرژي پروپورشنلټی د ویولنس سره صدا نو پدې ریلیشن نه تاسو ته معلومیږي اچ سی کانسټنٹ دی اور کانسټنٹ چې کله موږ ختمو نو پروپورشنلټی دا په ځای باندې راځي نو کله چې ایکویلیټی موږ پروپورشنلټی سره ریپلیس کوو نو کانسټنٹ ختمیږي نو اچ اور سی کانسټنٹ ختم شو نو د ویولنس سره انورس ریلیشن راځي دا سیدلتی اچ کانسټنٹ ختم شو نو د فریکوئنسی سره ډایرکټ ریلیشن دی هغه پلانک سم خود دلوي دا سی که تاسو د ویو نمبر سره ریلیشن ګورئ نو اچ سی کانسټنٹ ختم شو نو دا هم زموږ سره ډایرکټ ریلیشن راځي ان انرجی از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو دی ویو نمبر بیلنس ایکویز دی بوہر تھیوری سے ریلیٹڈ ورک کڑے دے چے بوہر تھیوری پدی کے چار پار نے اپلائی کی گنی چے دا کنسپٹ تاس تہ ہم کلیئری چے بوہر تھیوری صرف دی یونی الیکٹران سسٹم دا پار اپلیکیبل لا چے پائی کی زمون سر یو الیکٹران وی نو ہائیڈروجن ان اٹامک فارم پدی کے زمون سر یو الیکٹران دے اگر شانتی ہائیڈروجن ان آیونک فارم پدی کی زیرو الیکٹران دی نو دیر پار دا اپلیکیبل نہ دا نو کریکٹ اپشن زمون سر دار چے دیر پار دا نے اپلائی کی هیلیم تاسو وګورئ نو هیلیم اټامک نمبر 2 دی د الیکټران په کې دوه یو الیکټران لا 7 پلس 1 چارج پر راغلی نو په دې کې یو الیکټران دی د لیتیم زموږ سره 3 دی اوس په دې ځای کې هم پلس 2 چارج دی مطلب 2 الیکټران لا 7 دی نو په دې کې یو الیکټران دی نو د باقي درې واړو لپاره خو اپلیکیبل ده بوهر تھیوری لیکن د هایډروجن آین لپاره اپلیکیبل نه ده ځکه چې دې کې یو زیرو الیکټران دی بل ریلیټډ د دې سره د بوهر تھیوری چې کومه د کم کم دغه نشي اکسپلین کولای چې هغه تاسو ته معلومه وي لکه بوهر تھیوری زموږ سره زیمن افیکټ نشي اکسپلین کولای سټاک افیکټ نشي اکسپلین کولای نو چې دغه افیکټ تاسو ته معلوم وي لکه الیکټریکل چې زموږ سره ریډیشنز یا کوم انرژي امیټ کیږي د اکسایټیشن ډی اکسایټیشن ډی اکسایټیشن په دوران کې نو دغه انرژي کومګه الیکټریک فیلډ ته مخامخ کوو هغه سپلټینګ کوي نگا شانتی میگنیٹک الیکٹرک فیلڈ سپلٹنگ چکے اندر تا سٹارک افیکٹ ہوئی میگنیٹک فیلڈ یا چکل سپلٹ کئی نو دیتا زیمان افیکٹ ہوئی نو دا بوہر تھیوری نے ایکسپلین کولے دس سے ریلیٹڈ ایم سی کیوز تا سر جوڑے دے شیگا نا چ دا تا سوتا دا کنسپٹس کلیئر بلی ایم سی کیوز امونگ سا 7 نمبر دے وچ اف دی فالوئنگ سیٹ اف کوانٹم نمبرز ار ناٹ پاسیبل کما کوانٹم نمبرز والے سیٹ با پاسیبل نہیں نو پدی کی یوتا سو دا پوائنٹ چکل ان ویلیو چ دے دا ہمیشہ پارا دا 1 نہ شروع کیگی 1 2 3 فور دا نان نیگیٹیو اور نان زیرو بری کہ زیرو ہم نہیں اور نیگیٹیو فگر اپ کی ہم نہیں یو پوائنٹ دا شو دیم نمبر پوائنٹ دا ایل پہ حوالے سر دے نو دا ایل ویلیو دا دا ان مائنس 1 چہ دا پوائنٹ تا سو تا کلیئری یعنی پہ یو سیٹ اپ کوانٹم نمبر ہے تا سو لدر کڑے دے اور پائی کی تا سو لا ان ویلیو در کڑی دا 3 اور ایل ویلیو ہم 3 در کڑی دا نو دا پاسیبل نہ دا چہ ان ویلیو 3 نو ایل ویلیو وی ار ڈیفینیٹلی 2 ای نو دا زموږ سره پاسیبل نه ده نو دا پوائنٹ به هم تاسو ځین کې یاد ساتئ نو چې ان ویلیو 3 ایل ویلیو به ډیفینیټلی یو کمای بل د ایل ویلیو د پاره پاسیبل ویلیو زموږ سره 0 1 2 3 چې دا تاسو ته پته ایس پی ڈی اور ایف منشن کوي بل دریم نمبر پوائنٹ چې کوم تاسو سره د ایم په حواله سره یینو ایم زموږ سره دا برابر دی د ماینس ایل 0 اور پلس ایل په حواله سره دی اس کا سپوز ایل ویلیو زمونگ سرا 3 نو دا و زمونگ سرا مائنس 3 نواخلا تر دا پلس 3 پوری یعنی دا ٹول ویلیوز پا دی کر اتلے شی نو کر دی ایل ویلیو سپوز 3 وی او تالے پا ایم کی درکڑے وی مائنس 4 نو دا سیٹ اپ کوانٹم نمبر غلط دے زکا چی ایل ور سرا 3 دے نو ایم مائنس 4 پاسیبل ندے بل پا دی کے دن نچے سمر درکڑی دا تا سرا پاسیبل دی مائنس 3 مائنس 2 مائنس ایم دی کی دا ټول پاسیبلټیز کې دي شي لیکن د دې نه بر پاسیبلټی نشي کېده ماینس 4 وغیرہ ده بل سره نمبر پوائنٹ د سپین کوانټم نمبر په حواله سره ده نو سپین کوانټم نمبر کچرتا تاسو له پیډ سپین در کړی پلس 1 بای 2 دوانه تاسو سره کلاک وایز یا دوانه انټی کلاک وایز نو دا هم د هون زرول خلاف راځي لکه لاست کی زموږ سره سپوز پاسیبلټی وی چې اربیټال زیات خالی دی د یو نه زیات چې کوم دی نو سیم انرجی والا اربیټال شته دی او دا کی پیرینګ ورکړی دی نو دا پیرینګ ممکن نه دی
अनपेयर्ड बराजी पेयरिंग बा अल पॉसिबल ही चिकल जमुंग सरा एम्प्टी ऑर्बिटल सेम एनर्जी वाला नहीं बल एम सी क्यूज दे जी द फ्रीक्वेंसी ऑफ अ ग्रीन लाइट इज 6 × 10⁴ हर्ट्ज और अदी वेवलेंथ जमुंग सरा सही मुदलती चिकम रिलेशन दे द फ्रीक्वेंसी और दगा रिलेशन चेता तैयारी का फ्रीक्वेंसी बराबर दा द सी बाई लेमडा दलती स्थान वेवलेंथ वाड़ी नो मुंगा दा दस एम लिखले शू ची वेवलेंथ इज इक्वल टू सी बाई फ्रीक्वेंसी शो और सी तस्त मालूम दे 3 × 10⁸ और जमुंग सरा फ्रीक्वेंसी दा 6 × 10⁴ कैलकुलेशन 3/2 ना 0.5 प्राजी और 14 बर वक्त तो -14 शो दा जमुंग सरा जी 0.5 × 10⁻⁶ नुस -6 जमुंग सरा शो कई माइक्रो नुस का माइक्रो की स्टाफ सरा वैल्यूज दर कड़ी भी 0.5 माइक्रोमीटर बलफशन दर कड़े 0.6 माइक्रोमीटर वगैरह नु बिया खु सही दा लेकिन जमुंग सरा दलती बर ऑप्शंस का ता सो गोरे नु ऑप्शन की जमुंग सरा नैनोमीटर जिक्र कई नुस दस इज नैनो ता अड़ियल वाड़ी नु द नैनो ता अड़ियल द पारा बा 0.5 वाज द नैनो ता अड़ियल द पारा -3 दे सरा 10⁻³ मल्टीप्लाई कॉल पकार दी नो डेफिनेटली चिकल तर अखपल तरफ ने उसिस क्या नो मल्टीप्लाई के हुमा और डिवाइड के बे हुमा रिवजना 0.5 दलती वजह 10⁻³ वाली कम और 10⁻³ द्वाने मोली कल एबल कैंसिल कई नो पर इक्वेशन बानी सासर न प्रयोजी मीटर की नो 10⁻³ शो और 0.5 शो नो 0.5 मल्टीप्लाइड बाय 1000 अधीन राजी जमुंग सरा 5 00 जमुंग सर रागे और जमुंग सरा दलती नेक्स्ट 10⁻³ एंड -6 -9 शो और -9 नैनो शो कई दिस इज 500 नैनोमीटर नीचे दे सरा सरा तासु तद यूनिट कन्वर्जन हुम कवले शई दया बल एम सी क्यूज दे ची द मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड 3s पर 3s की मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन सुमर जाएगी नीचे दा कंसेप्ट होता उस तक क्लियर भी टोल होता चीज एस एल की द मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन जाएगी ऐसी पर पी की मैक्सिमम 6 इलेक्ट्रॉन जाएगी पर डी की 10 जाएगी पर एफ की जमुंग सरा 14 जाएगी कदा 3s थे का 4s थे का 6s थे का हर यो एस थे ऐसी कब पी की 4p राशि 5p राशि 6p राशि नीचे तासु तदा क्लियर ही पदी के इलेक्ट्रॉन जमुंग सरा एस की 2 पर पी की 6 डी की 10 और एफ की 14 बल जी तासु तदाम क्लियर भी द क्वांटम नंबर से रिलेटेड चिकमा श्रोडिंगर वेव इक्वेशन दे दा हाई दा कि बया मुंगा बर क्लासों की अदी वजाहत कहो द श्रोडिंगर वेव इक्वेशन पर बुनियाद बानी चिकमा क्वांटम नंबर डिराइव शिवी दी नु द्री क्वांटम नंबर्स बेसिकली दा गेना डिराइव शिवी दी प्रिंसिपल इज इमेटल क्वांटम नंबर और मैग्नेटिक क्वांटम नंबर स्पेन क्वांटम नंबर अदेना न डिराइव कीगी बलियो एम सी क्यूज ए जनरल द रेडबर्ग कॉन्स्टेंट से रिलेटेड वर्कड़े दे मा इक्वेशन ऑफ द रेडबर्ग कॉन्स्टेंट शो को अचरत मास ऑफ इलेक्ट्रॉन मुंगा रिड्यूस को हाफ ता नु पर रेडबर्ग कॉन्स्टेंट बानी बसा सर प्रियोजी दा सी एम सी क्यूज अक्सर फिजिक्स से रिलेटेड हम राजी उसका दा बाकी सीजो न तासु द देना स्किप पे या एज अ कॉन्स्टेंट अवखले और एम जी कम देनु दा ड्यू रिड्यूस कड़े दे हाफ ता कतासु सिर्फ द एम गोरे नो आर और एम द दियो देवबल सरा पावर वन रिलेशन दे बाकी माइज अ कांस्टेंट वागिस्ता खत्म में कला प्रोपोर्शनलिटी तमी वाडेला नो चिदा 1 टाइम्स यातीगी नो आर बहुम 1 टाइम्स यातीगी चिदा 2 टाइम्स यातीगी दा बहुम 2 टाइम्स यातीगी बदा शांति द एम जमुंग सरा हाफ कीगी या रिड्यूस कीगी नो जमुंग सरा बा आर हुम रिड्यूस कीगी जक चे डायरेक्ट रिलेशन दे दा जमुंग सरा हाफ कीगी डायरेक्ट रिलेशन वेलोसिटी सरा नो पदीजे की पावर टू रिलेशन दे वन एंड टू नो कजमुंग सरा वेलोसिटी 3 टाइम्स यातीगी वेलोसिटी 3 विश्वा न्यू वेलोसिटी का शोको मा सपोज द न्यू वेलोसिटी इज इक्वल टू द मखने वेलोसिटी को मुकाबले की 3 टाइम्स सेवा शुआ नो पर काइनेटिक एनर्जी बानी बसा सर प्रेवजी नो द दियू 1/2 रिलेशन अदी मुताबिक बता सु कोई नो दा जमुंग सरा का ता सु गोरे नो दा 3 3 9 9 वी नो मतलब द दी 3 टाइम्स नो 3 स्क्वायर शो नो 3 3 9 दा काइनेटिक एनर्जी बन 9 टाइम्स यातीगी नीचे दास ये किस्म इक्वेशन बारे हम तासु प्रैक्टिस हुई कि तासु तक कंफ्यूजन बयाना क्रिएट की बल एम सी क्यूज अदी चैप्टर पर हवाले सर इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगुरेशन पर हवाले सर रात ले शी नीचे तासु पर इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगुरेशन
باندې کمانډ حاصل وي او تاسو الکترونیک کنفیګریشنز کولای شئ د مختلف ایلیمنٹس. دا نن موږ غواړو سیکنډ چپټر په کنسپټس باندې باس وکړو. کېدای شي څه کنسپټ زمانه پاتې شي نو هغه تاسو کمنټس کې هم لیږلی شئ اور واٹس ایپ نمبر بس پتی جائے کہ کم عام تاسو مینشن کولے شی پائی کی ایم سی کیوز چتا سو تک ما کنفیوژن وی دے چپٹر سے ریلیٹڈ ایم سی کیوز تاسو کتلی وی او تاسو باغی باندې نه پوی گئی نو داغي پکچر هم تاسو ما تا په واٹس ایپ باندې رسن کولے شی. نن علاوہ کا پدی چینل کی تاسو کی سوک نوی راغلی نو هغه چینل سبسکرایب کړئ کدا ویډیو تاسو خوښ شي نو لایک کړئ شیئر کړئ.